ابا خون کې خدای تعالی په نامه درنوس د کوونکو سلام په خیره غلې هلېمان د ما چې تاسو ټول جراندز د کوونکو روغو جوړو سیږي هغه د کوونکو چې مسره ټولګي کړي تاسو خاصتي او استادې بخیر اغلیي هو استاذ شکور چا بخیر اغلیي نو درس ته هم چم تواله لری نزوخ په لواسټ پیلو مخکله د چيز دکون کورای شم تاسو ته نوایل واسټ پهل کوم یولانډه کته نخبل پتیل واسټ باندې کو کچيري 100% دکون کو منګه پتیل واسټ کې د مومنٹ لفورمول <سؤال> سره بل <سؤال> تعبیر یا څرګندونه موستکړه دا چې مونږ څنګه کولای شو د مومنٹ لفورمول سره پراته د دوران یو بل تعبیر وکړو دمو زده کړ چې مونږ د تعادل د دویم شرط نه مومنทุนو ما جمعه باید مسایل صفر سخهوی و سویل صفر سرهوی په دغه برخه کې مونږ راځو ګټه اخلو او هم دا رنگ خپل مسایل حلو تاسو موږ د تیرو ورځی لوست نو هیله ماندې چې تاسو ټول ګراند دکون کې په تیلوست باندې پوه شئ او څنګه د دې ترڅنګ کومه پختنه او ستاسو سپاتې نوی نو تاسو دې نوی لوست بلور زمونږ ته ملاتړ لپاره د بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نې تړی کې کاګي تر څو زمونږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسي ولري او له هغو څخه برخه منشي ځکه انکو زمونږه نوای لواس د دوران د نقطې د موقعیت ټاکل دي چې دا درس سیسټه کې تب د 200 مخکنه تر 300 مخکنه پړنه سهیل لري د دوران د نقطې د موقعیت ټاکل چې مونږ غواړو تعادل مول وسته مونږه اوه لې چې تعادل لپاره دویم شرط دا ده چې په یو جسم کې درامینس شیل مومنټونو مجموع byteArray مساوي لصفر سره وي د چې مونږ غوړو درامینس شیل مومنټونو نو مونږ دلته د دورانه نقطه ونټاکلې مونږ وایلې چې هر نقطه کې چې مومنټم اینسترازي د دې ټول مجموع byteArray مساوي لصفر سره وي وس مونږه نو داسې وایو کچې مونږ خپل د مسایل د حل لپاره د دا دوران نقطې ته ارتيالهرو یا هم ولې شم چې د یو مسایل او یا هم د یو مثال د حل لپاره زد دوران دا دا ټکی یا هغه نقطه چې په کې دوران مېن سراځي هغه ارتيالر زکولې شم هارا نقطه چې زما مثال پکې هاليګي هغه وټاکم یعنی هاره نقطه چې دغه د مومنټوم او ماجوا مسایل سفر سرکی هغه د دوران دا دا د دا نقطې په شکل سره تا کل شم ځکهونکو د دغه مثال یا دغه موضوع د روحانتیا لپاره مونږ یو مثال لروم مثال په دې ډول ده چې یو رنگ مال په یو خوازه باندې درې دل او شکه دیوال رنګ ده چې کوم از او درلودون کله مونږ نه شي غوښتي او مونږ څنګه د هم دغه ایوان څخه د مثال په حلو کې ګټه اخلو نو یو زيبه د مثال په حل کې او ګور خزه کوم کله که څنګه چې ماته ستا یادونه کړې یو رنگ مال دی دیوال رنګ په یو په ف... یو خوازي باندې درې دلته دی خوازي وزن 500 نیوتن دی چې د زمکی پلور جهات لري او هم دا رنګ دی دغه رنگ مال وزن هم 450 نیوتن دی چې دا هم خکات خاته لوري لري دغه خوازه دو دو برخونه جوړنده شوي یو دی ای نقطه نه بل دی پی نقطه نه تاسو څه پیدا کوي تاسو دغه ځده كونکو د کاشش قوه چې ټ1 او ټ2 کې ماي سره غل ده پیدا کوي یعنی تاسو په اصل کې ټ1 تر لاسه کېبل ټ2 تر لاسه اسا كونکو د دې لپاره چې زه شم کولای دغه قوی محاسبه کوم زبایت مومینټونه محاسبه کوم هغه هم د توازن په حالت کې شخص چې ولاره رنگ مالیکی نو د توازن په حالت کې چې دا خپل دا کار تر سره کوي نو زه خو زدلته د دوران یا ویلشم نقطه نلارم دوران نقطه چنلارم زسش کومه ز یو زل رازه مدغه ای نقطه د دوران نقطه تاکمه یو زل رازه مدې بی نقطه د دوران نقطه تاکم دکونکو زه وس رازمه د ای نقطه کې د مومنټونو مجموعه پیدا کوم زموږ سمیشن د مومنټونو په ای نقطه کې مساوېله صفر سره وس پسو ګړې کچې زه ګورم د تسالور قوی دی تی2 تی او د کشش قوی او د هم د وزن قوی تی2 ضرب صفر ځکه هیڅ کومه فاصله د دوران د نقطې نه لري مثبت تی یو ضرب د ال سو سالور مانفي اواز نخ کته دم علامه مانفي کو 157 ضرب د موږ خوازه منځنۍ برخه یعنی ال پر دوه په نظر کې نسو مانفي شپاک سوا د دې شخص موقعیت کچره زه په نظر کې کی نسم کیږي ال ضرب د ال پر سالور یا ال مانفي ال پر سالور اصله کوم کو تي 2000 کیږي صفر تي یو ضرب سالور کیږي سالور تي یو مانفي ځکه ولر شمه چې وایم 57 ضرب د سلور پر 2 منفي 7 سوا ضرب د سلور منفي سلور پر سلور نو زموږ چې سلور ټيوم منفي د دې سره خپل شوم د ضرب د 500 کیګی زر منفي دلتا سلور پر سلور حاصل یو کیګی یو د سلور نه تفریق شي کیګی حاصله 3312 پک ساوه کیږي یو زرو 89 مساوي ل صفر سره خاص د كونکو وسخه دا م ډیر ساده کړسلو ټي یو منفی زر منفی 89 مساوي ل صفر سره اوسه دا سره جمع کوم زم چې سالور ټي یو منفی زرو منفی 89 کیږي منفی 209 مساوي ل صفر سره منفی 209 دي خطا ورما ويم سالور ټي یو مساوي کیږي 209 اتاسو اټرافتہ سین د سالور د لید سره خلاصي کې چېر زده تر لاس کوم ټی یو مو مساوکي کې د 200 نیوټن سره وسو نیوټن اندا زه قوا په ټی یو کېشتون لري دغه قوی ته ځې شو د 200 نیوټن د ټی یو خاطه تردا خو ټی یو مو محاسبه کړم موږ وسټي دوه محاسبه کوو ټی دوه زده دا کوونکو داس محاسبه کو چې داس مونږه د دا دا دوران ټکه 0 ټاکو بی نقطه ټاکو او مونږه مختلفه قوی ګورو چې د پی نقطه کې د مومنټ د تولید سبب ګرځي او مونږه څنګه کولای شو د ټی دوه ترلاسه کړو خاص د کوم کوم نو مونږه بی نقطه د ازلتا کو زوی مچې سمیشن د مومنټونو چې د بی نقطه کې مینسره زی مساوې له صفر سره د سوګر ټی او ټی دوه قوی لمړی وګورې ټی او ضرب ده فاصله سره د صفر ټي 2 فاصله سمره د سالور منفی د خواځې وزن 5000 ضرب د ال پر 2 ال پر 2 منفی شپږ سوا ضرب د دا شخص د دې خواځې په سالور مبرخه ولړه ال پر سالور مساويله 0 صفر ټي یو ضرب 0 کیږي صفر ټي 2 ضرب د سالور منفي 5 سوا ضرب د سلور پر 2 منفي 6 سوا ضرب د سلور پر سلور مساوي ل صفر سره نو سلور تي 2 منفي د دې سره اختصاري کې 2 ضرب د 500 کېږي زر منفي د دې سره اختصاري کې حاصلات پات کېږي 65 مساوي ل صفر سره نو سلور تي 2 منفي یو زره شپاکس او محاسبه د سفر سره یو زره شپاکس د مساوات نه به خاطرو سالور 32 مساويكيږي د یو زره شپاکس اترف تقسیم د سالور کو ترسو چې 32 ضرب نه یوه شي نو د تجزیزه څخه تر لاسه کوله شم چې 32 مده یو زره شپاکس تقسیم د سالور کېږي ز اکاونټ کو سالور سوه په 32 بار حقیقت شش کوه سالور سوه نیو ټانه ده او په ټیو برخه کې چې مونږه تر لاسه کړ د کشش قوا وسو نیوټن او چې دا مې تاسو ته مخکې تر لاسه کړ نو تاسو ګورئ ځکه کو په دې برخه کې چې ټي دوه د 300 نیوټن وزن د او ټيو وسو نیوټن د وري ټيو وزن یا ویلې شوما د چې یو دغه مقدار د کوي زیات ځکه ځکهونکو دغه شخص دغه بي نقطې ته نږدې وزن زیاتره په ټي یو باندې عمل کوي نو په دغه ډول سره ځکهونکو مونږه کولای شو په یو مثال کې په یو شکل کې مختلفې نقطې د خپل د دوران د نقطې په توګه وټاکو او همدارنګه مثالونه حل کوو او خپل نامعلوم زاوی تر لاسرو خاصه کوم کوموتا هم هغه د رنگمال دی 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 نو مثال چومتاسته حل کړ هیلمندایم چې تاسو ټول ګراندز د کوم کې په دیوار <معنی> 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 خبانې پوښي او سګي د دې ترڅنګ کوم پښتنه اوسو زاسته پاتې نه وي نو د مثال په حل په هېدې هوسته دې ډیر ها زاسته کوم ګراغ لو خپل دننه اورزه په لوست کې دا 12 کړ کله چې مونږ یو جسم د تعادل پر حالات کې په نظر کې نیسو دلته مونږ تددي مومینټ د را مېسکې دوه هغه نقطه آډیناندا فقط مونږ وایو چې مجموعه د مومنټونو مساوی ل صفر سره کیږي خو ځینې وخت مونږ د دغه دوران نقطې ته اړتیا لرو نو د دغه ډول مثالونو د حل لپاره مونږه هر نقطه چې زما مونږه مثال حل ولېشي هر برخه چې مونږ ته سنتيوی روري همغه نقطه مونږ د دوران د نقطې په شکل سره منو لکه څنګه چې تاسو په شکل کې ولیدل یا تاسو په مثال کې ولیدل د خوازي باندې چې رنگمال ولر د کوم کده متحرک نه د یو ساکنه د ترسو چې دغه رنګمال په تعذور کې وساتي خود دیل لپاره چې زه وشم مکاوله خپل د ټي او ټي دوه قوی محاسبه کوم زراخ ممه د ا او بي نقطه مې 2 سرونه د خوازی مې شول نه ول د دوران نقطه ونیولې اريوم په جلاتو ګا مومنټونه تر محاسبه کړو په دې توګه ماده چې یو او چې دوه قوی محاسبا کړې نو د همز د کوونکو زموږ د نن ورځې لپاره چې هلماندای ماچتا څول ګرانتز د کوونکو لپاره د پښې ووسېږي د دې تر څنګ مې پښتنه وستونځه تاسو ته پاتې نیوی نو درس 12 کړو استادې آفرین ډېر ښه دا چې درس 12 د کوونکو لپاره شکرانه دند په لور استاسو کورانه دنده داده چې هم دغه د رنگ مال دا غ مثال یو ځل بیا لزان سره هर्क وکوري چې کوم برخه د سش په اساس کوم ډول نیول شوې ده او څه ډول دا مثال هلې کی ترڅو تاسو هم تغه موضوع باندې په سم توګه او په هګه استکهونکو قرانیدان د خپل کتاب چوکی ورسوي او بلورز لزان سره ټولګي تر اوړې زو بده ټولګي قرانیدان د درس په پای کې وګورم نو تاسو زموږ دنا اورز د فزیک کلاس په بل درس نه پیلوړاندی لنډه د ماخلو